په دې وروستیو کې د ننګرهار ولایت بېلابېلو ولسوالیو کې په لویو او وړو رغنیزو پروژو کارونه روان دي چې د ځینو یې چارې بشپړې شوي دي. د ننګرهار نازیانو ولسوالۍ اوسیدونکي هم په خپله ولسوالۍ کې د بنسټیزو پروژو د پلي کولو غوښتنه کوي. د دې ولسوالۍ قومي مشران ولسوالۍ کې له ترسره شویو کارونو خوښ دي او د زیاتېدو تمه یې لري. ولې یو څه امکانات روانم دي، دلته یو څه مؤسسې هم راغلي دي، کارونه هم که اوس په سربندو کار هم شروع دی. دغه ولسوالي چې دا وګورئ اوس تاسو دا هم رنګ شوې ده، نور یو څه کارونه هم روان دي، خو موږ نورو کارو غوښتنه کړو. نور قومي مخور بیا د پلونو، استنادي دیوالونو، سړکونو او نورو پروژو د پلي کېدا غوښتنه کوي. ډېر اړتیا لرو چې استنادي دیوالونه وشي، راته دا کوڅې او پلچکونه زموږ سړکونه او لګاډې ډېرې ورانې دي چې بارانونه وشي دا لګاډې او دغه خرابه شي، پلچکونه نشته دی، کوڅې خرابه دي. استنادي دیوالونه خلک په خوړو کې کلي کورونه په غاړو باندې دي چې بعد باران شي بره دلته کورونه پرېږدي دښتو ته وځي، نو زموږ د استنادي دیوالو ته اول دغه کې ډېر ضرورت دی. د نازیانو ولسوال وایي بېلابېلې پروژې د ولسوالۍ په مختلفو سیمو کې بشپړې کړي او ولسونو ته ډاډ ورکوي چې راتلونکي کې به نورې بنسټیزې او رغنیزې پروژې هم پلي کړي. نو الحمدلله بیا هم پروژې ډېرې پکې شوي دي، ځکه د پاکو اوبو په لنډۍ ساحه او په سروبي او همداسې بره په د نورو ځمکو کې یو اندازې ته سرته رسېدلي، خو بیا هم موږ ضرورت لرو لږه بره په دغه اغزن تار سره چې کوم فرضي کرښه زموږ ده د دې سره په مارو طرف ته او دې طرف ته بادین مینه او تفې او مندتۍ دغه ساحو کې موږ د اوبو او د مکتبونو د معارف مشکل لرو، همداسې د رسمي مدرسو مشکلات لرو او د خلکو سره موږ وعدې کړي او الحمدلله موږ سره مشرانو وعدې کړي دي چې د خلکو ته به دا خدمت انشاءالله رسیږي. د یادونې ده چې د هیواد په کچه ټولو ولایتونو کې لوی او وړې پروژې تر کار لاندې دي او د اسلامي امارت مسؤلین وایي هڅه یې دا ده چې د هیواد آبادولو ته ډیر کار وکړي.